پر ربوبیت نہ کا اور راضی او پہ اسلام دا جہاد دا دین نہ دا اللہ رسول کموں دا تپوسو نہ اوکل دا مطلب نہ رچ دا اسلام ہم نہ دیکھو اسلام پہ دے رکھے دن نہیں ہو اسلام چ منگ تسخی آداب خی فرائض خی مستحبات خی پٹول با عمل کو او بے محمد صلی اللہ علیہ وسلم حضور پاک غائب فرض کا نبی ان تو منگتا نہ منگ اوڑے دل ان دامو آ چکے دما ہاتھ کے شورو کا او مانا اوڑے دل نہ منگتا دا خدے نبی مانو سلاسن درے دل عمر ہوئے فسکتا حضور پاک چپ شو او کتے پرون ہو انا نتوبن اغا جملے بیرے دا ما دا حضرت شاہ صاحب توجید تکڑے وا روا کل من حفظہ چا سے یاد کری دی اغے امت ترسول نو برکا عمر سر مناسبت دا باب او دا حدیث نا گرد پر مسئلی معلوم شوی ادا چی دا استاد امام ندا تا پوس مکو دا ما پلار سوک دے او کتوی دا ما شک دے نو شک بنا که الولد و للفراش چی مور دیر چاپا بستر او تا پیدا وی بس اغا دے پلار دے بل تیسا معلوم شوا بل دا برکا عمر چی عمر سمر الوی شخصیت دے لیکن چی حضور پاک غصہ شو بی عمرم بروک علا رکبت ہے کہ یہ پیغمبر غصہ شو بیا دادی پا عمرم حیبت را گئے بل تیسا معلوم شوا دا استاز مخ کے دے امام مخ کے پیغمبر ام دوار سیر مناسبت تے ام محدث تے ام امام دے دوار دی پکے نو دے امام مخ کے بروک علا رکبت ہے دام تے معلوم شوا توازو دے امام پا مخ کے احترام دے حضور پان او دا الفاظ رضینا باللہ ربن ویلش دا تقبل تجدید دے ایمان دے دا کولش دا تے معلوم چھے اللہ زمان رب دے بل نشتا اسلام و دین دی دین اگے تو چھے او خجہ زائی والا او دا چلے دو لا روی او محمد صلی اللہ علیہ وسلم نبیان نبی چھے دے نو دلتا نبی ناغا مقدر نالم عام چھے دا رسول تے او باس امبا مانا لغوی بواخلم امبا مانا استلاحی بوالم امبا من اللہ کاغا نبی مصطلح دے او کا رسول بے بل تے معلوم دا چھے دریز علی او خبر کول تکرار کول بل غصہ تے معلوم شو دا استاد یا لگا پوئے گئے بل دے دے یرا کوٹی حدیث نہ دیرے مسئلے بل دا یہ دا استاد مخ کے دا سے کار اوکا یہ دا استاد غصہ ختم شی نہ پیشے پا خبر شمیرا یو مسئلے دے سا معلوم شو یو دے دا معلوم چی دا تا پوست بنا گئے چی من ابھی یا وشوا دویم دے سا معلوم شو یہ سالی غصہ شی نو دا بویلی شی چی دے سم خوخی تا پوست کرے غضب دا استاد سے معلوم شی دریم تیسا معلوم شوا شابا برکا عمر کی دا استاد مخ کے بے احترام کی توازو بکی سلورم صحابو دا حضور پاک احترام پینزم دا پیغمبر مبارک حیبت دا دی عمر بروک علا رکی بے شپگم دا الفاظ وید اوام اللہ زمانگ رب دی پدی رازیو او اتم اسلام زمانگ دین او پیغمبر مبارک نبی دا اللہ سمشو او تجدید دی ایمان یو لسم شو او سلاسن یو خبر اهم ای تکرار پگه کولش نا دیار لسم او پس سکتا دا سی الفاظ ویل که دا استاز غصه پی ختم شی دانه چه استاز نورم غصه کی بس دا سوار لس پینزل لس مزاری در معلوم شوی دا سوار پس ایشا من اعاد الحدیث سلاسن لیوهما فقال النبی صلی اللہ علیہ وسلم علی وقال رسول فما ذلك کریوها وقال ابن عمر رضی اللہ عنہ ہاں اس تدی مناسبت دا کتاب العلم سر سے دے دا حدیث کو علم دے کر اور مخ کے سر سے مناسبت ڈیر واضح دے مخ کے درے دل عمر اعادہ کرے دے کہ نہ دے کر نو دے کہ مغ اعادہ سلاسا نو دے کتاب العلم سر اور مخ کے سر مناسبت شو او غرض معلوم کا غرض دا چہ تکرار ہر دے شنیع نہ دے کلا کلا چی وی دا کلا تکرار نہ کم نے اختیار شم آسانی کر چہ کلا گرانی گرا دی پتہ سن تہ پوسن ہم کو مدر باندے اور عوام ہم نو من کل وجہ تکرار شنیع نہ دے کلا کول شی یو غرض اسے شی شو کہ تکرار من کل وجہ شنیع نہ دے دویم دا کہ تکرار درو پورے کول شی زیاد نہ شی کول او دریم غرض اسے دے کہ مطلقاً تکرار شنیع دے گول کہ ہر دے کے دا سے ولی لیفہما یا لیفہما پا کے دل تکرار دینا معلوم داشوا یہ تکرار بکم دے کے
چې کومه خبره سخته فهم ته محتاج وي، کومه خبره سخته چا ته محتاج وي فهم ته محتاج وي، مطلقاً به نه تکرار نه کې دا شو. او مولانا صاحب دخل یو فهما یا یو فهمه وی خدای کې نورم شته ښه. بله، یو علت یې دا دی چې فهم ته محتاج ګرانې تکرار وکړه. دویم علت یې څه دی؟ اهتماماً چې خبره مهتم بشان ده څه ده؟ لکه الا وقول الزور، الا وقول الزور، الا وقول الزور، خبره ډېره مهتم بشان ده. او دریم څه دی؟ دریم دا چې مجلس غټ دی نو درې ځله تکرار وکړه، یو ځل یمین طرف ته چې دا خلک واوري، یو ځل شمال طرف ته چې دا واوري، یو ځل مخامخ ته چې دی واوري. سو مې وی مولانا صاحب، یو خبره ګرانه ده نو د افهام د پاره تکرار کې چې بي پوه شي، یو ځل ویم بیا ویم بیا. او تکرار هم عام دی، تکرار دام دی، لفظي تکرار چې هماغه الفاظ درې ځله معاد کې، او یو معنوي تکرار دی. معنوي څه؟ لاول اجمالو کې چې څلور څیزونه د تخیم، بیا تفصیلو کې، او بیا خلاصه ذکر کې. لاول اجمالو کې، بیا تفصیلو کې، بیا خلاصه ذکر کې. نو دا تکرارم دوه قسمه شي، یو سوري تکرار الا وقول الزور، الا وقول الزور، الا وقول الزور، او یا څه یا تکرار معنوي اجمال بیا تفصیل بیا خلاصه. نو عام شو، نو اعاده دوه قسمه شو، ظاهری او سوري دواړه. او لیو فهما چې دا لیو فهما کې به دبیر من تراجه کې، من اعاد اغسو کی اعاده خبر دریده لکی لیفهما، لیفهما السامع، لیفهما التلمیذ، او یا لیفهما زمیر به حدیث تراجه کم، لیفهما چه دا حدیث فهم شی. فقال النبی صلی اللہ علیہ وسلم الا وقول الزور، مخکې څه وی؟ الا اخبرکم بی اکبر الکبائر، صحابه وی بلا ولنا، نو څه وی ورته بیا؟ شهادت و بیا و تسوی الاشراك بالله و حقوق الوالدين، دا سیده کنه نه. و قول الزور، الا و قول الزور، درې ځله خو زور پاکو فرمای. نو ما تاسو ته وی چې اعاده سو قسمه شوه دوه، صورتن یا معنن. دویمې څه وی؟ چې دا مطلقاً اعاده نه، د دې دریو مقاصدو لپاره درې کم دي، یو افهام چې ځای کران دی، دویم څه دویم اهتمام چې شی مهتم بشان، قول الزور خو څه ګرانو مهتم بشان، او دریم څه په مختلفو طرفونو کې چې هر چا ته بعید او قریب ټولو ته ورسیږي. فما زال یکررها حضور پاک الا وقول الزور بار بار وي، درې ځله بل ځای کې راځي. وقال ابن عمر قال النبي صلی الله عليه وسلم هل بلغت ثلاثا؟ قاله ثلاثا، درې ځله دا خبره وکړه، خبره هم وه، خبره هم او د مینا په میدان کې، نو ځکه درې ځله تکرار وکړو. نو دا ترجمة الباب په فوایدو باندې پوه شوې، په اغراضو ده امام بخاري ما درته ذکر وکړو. دا اوس ورپسې شه. وبه قال حدثنا عبدة قال حدثنا عبد الصمد قال حدثنا عبد الله بن المثنى قال حدثنا سمامة بن عبد الله بن انس عن انس رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم انه كان اذا تكلم بكلمه على ثلاثا حتى تفهم عنه واذا تعلق فسلم عليه وسلم عليه ثلاثا. عبده دا دوه کسان دي، یو عبده ابن سليمان دي، دا ګوره هغه عبده ابن سليمان نه دي، دا عبده ابن عبد الله دي. عبده خزاعي وته وي، دا د بنو خزاع قبیلې سره تعلق ده. مشهور استاد خو دا عبده ابن سليمان دي، یاد لري شو دا عبده ابن عبد الله د بنو خزاع قبیلې سره تعلق لري. او عبد الصمد ابن عبد الوارث خو بار بار تیټور سیاحو راوي دي، او عبد الله ابن مسنا دام بار بار تیریږي، دا ټولو صحاحو راوي دي. او دا سمامه ابن عبد الله ابن انس دا د حضرت انس رضی الله عنه نوسی دی، ان انس دی د خپل نیکه نه نقل کوي عن النبي صلى الله عليه وسلم انه كان و شرح الحديث ترازا كان اول اسم اذا تكلم بكلمه اعادها ثلاثا، دري دره بعاده كوانا. او اعاده مسو قسمك لا دوا، یا صورتا او یا معنا، حتى تفهم عنه. اذا دا تفهم کی ضمیر دے کلمه تراجے کوا کہ فهم بت شوا زدا بشوا تے دا خبر، یا گرانا دا نزدا بشوا، او یا نوری وجه رتا ماوی
و اذا اتا على قوم او چه پیو قوم براغی فسلم علیهم او سلام بے پی اچو اراده بیوا نسلم علیهم سلاسان کتر اپان دی سوالو کی ولی ما دا تمخ کی و نکتو چه هر خبر دری دلنگ وری خواه کما خبره دا دری مقصد دولا او هر سلام دری دلنگ حضور پاک یو یو دل چولی دی دا کلا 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 سو چه مجمع با گناوا نو یو بے یمینن کا یو بے قدامن کا یو شمالن دری سلام او یا یو سلام دے استیزان التبی السلام علیکم مطلب دا چی داخل شا نو خلقو سیب رازا چی رانا نا بتو نو سلام دا تحیی بے ہوک او چی تبا سلام تودیع بے ہوک سلام دے استیزان سلام دا تحیی او سلام دا تودیع خلاص شوا او دا حدیث نگرد پر مسئلی معلوم شو یو ادا معلوم شوا چی مطلق تقرار شنی ندی کلا کلا کولش دوی مسوی که تکرار درو پوری کوا زیادم کولش خود درو پوری کوا دریم تیسا معلوم شوا چه تکرار پا هر کلمه که بنا که اتا تو فهما سلورم تیسا معلوم شوا چه ذاتا سلام بیم کلا کلا سو دلا چو دریدا او تسلیس همیتم تی معلوم شو که دریدا لبی کوا دا دی خبرو نمالو مشوا زو سر پسی شا و به قال حدثنا مسدد قال حدثنا ابو عوان عن ابي بشر عن يوسف بن ماهك عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما وعنه قال تخلف رسول يو خبر از تاسو مخ کې کېدما ادا کدا مخ کې راوی او تیر شو د عبد الصمد استاد عبد الله ابن اسامه عبد الله ابن مسنا امام مسلم د دنه حدیث نه وروړي پټول مسلم کې دا نشته ترمذی کشتا بخاری کشتا را طول راوی دا امام مسلم نده اصل که بعض علماء دتا ضعیف ہوئے اکثر و تصدیقا ہوئے لیکن حافظ ابن حجر تحذیب و تحذیب اگر آئی که لکھے لیدی چه پدک جرح مقید نشتا دا سی جرح پی نشتا چه اگر وجه و خیج دا ولی ضعیف ده مطلق جرح دا پی ناغیل امام بخاری او نور علماء اعتبار نور کئی نو زکت نقل کئی داؤس قال تخلف رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم فی سفر سفرنا فادرکنا وقد عرف فادرکنا مو آیا مولا فادرکنا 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 وقد عرفنا صلاة صلاة العصر ونحن نتوضأ فجعلنا نمسح على اذننا فنادى بنا على صوته وابن العقاب من النار مرتين وثلاثا مسدد ابن مسرحت یو ذلنا بار بار تیری گی ابو عوانا وزاحی یشکوری ری ابو بشر بار بار تیری گی جعفر ابن ایاس خلق جعفر ابن الیاس ہوئی خدا خطا ہے تیر میدی ہونا بھی کہ بعض خلق وزا جعفر ابن الیاس ہوئی وہ خطا ہے دا جعفر ابن ایاس دے او یوسف ابن ماحق ماحق غیر منصرف دے خواہ دام بار بار تیری گی دا تولو سے ہاں فراوی دے عبداللہ ابن عمد ابن العاص خفے جنے قال سوئی تخلف رستو شو علیہ السلام زمان نا پا یو سفر که سفر نا حسی پا دا سفر دیم چه مونگ دا سفر اختیار کرده رستو شو تسع وجه نا نفا ادراکانا مونگ را لاندیکو ادراکا یدریکو ادراکان ادراکا فعل دی نا مفعول بهی دی ادراکا که دمیر حضور پاک تراجه کا دا سیغه دا واحد مذکر غائب دا فا ادراکا را لاندیکا حضور پاک مونگ لرا او ادراک نا چی وی بیا خونا جمعت متکلم شو مونگ را لانده که ادرکانا باوی مونگ را لانده کلو پا دی سفر کی وقت پدا سی حال که ارحق نسولات دو معنی مکلی وی کساتو خیالو یو دا چه پتلوار مکلی چه وقت را نکوت نشی او یادا رستو کلی مو ولی او بکمه وی لگ رستو مو که داد از دازو ندی سولات الاسری تی بدل وانهو نتوزع و مونگو دست که ولا حکایت دا حالی مازیه دی و جعلنا نفس و الارجلینا من مسک و لفخکو علا کمارا تمخیو نوی چی بدلتا که دا مسحنا مراد غصت شای قلیل دی مسحنا غخپل مانا ننا مرادا چی اصابت البن لدی معمولی غند غسل نفنا دا بی علا صوتی چا پوندی و چی چا بطن دا قدم وینو للعقاب دی پوندو لعذاب دی نفس پوندی والا دکا دا پوندی و چی پاتی شوی مو اودسو نشو نو منزو نشو یا مضاف مقدر کم ویلن لأصحاب العقاب من النار او دا ویل فرقونا میده تکلیف پا ترمیزی که دا حدیث تیر شوید ویل او ویح کسا فرق دی یا خدا چی ویل حلاکت تاوی
ویح پا تعجب کی استعمالی یادا چه ویل اغا چاہتاوی چه پا عذاب کی واقع دے او ویح اغا چاہتاوی چه نزدے دے والا یادا میں ویلیو چه ویل اغا چاہتاوی چه مستحق دا عذاب دے او ویح اغا چاہتاوی چه مستحق دا عذاب ندے اسی زجرن ہوئی مرتين او ثلاثان شك ترابين دي او ده شك رستو قال مقدري او قال ثلاثان لكن بل روايات كي ثلاثان صراحتان ذكر دي كدري ده لحضور پاك ده الفاظ وعلي نمناسبت ثلاثان سر ولی خبر اهم او اس حدیث نلیر خبر معلوم شوي یو ده كي پا سفر كي کل امام مخي بي کل رستو بي پروانشتا دو ابتس معلوم شوا دو امدا کچته امام د سوجه نروستو شو قوم درالاندی کی ادرا کنه دریم ته سم معلومه شو دریم دا چې غسل غسل خفیف نکله تعبیر په مسح کیږي غسل خفیف نکله تعبیر په چا کیږي په مسح باندې پینځم ته سم معلومه شو سلورما نادا بیا لا صوتی مخ ته رسیدې چې کله استاد اوچت आवाज ویل شي هله کدی باندې ترجمه تلوا به خو کنه اوچت आवाज سلورما پینزم تیسا معلوم شوا تکرار کول پا یو همسیس کے شپگم تیسا معلوم شوا چی سر بطن دا قدم یا پون دا اوچا پاتیشی منزی نشو نو چی طول اخپا اوچا پاتیش وقت منز پا در قولا سی نشو نو وظیفہ دا اخپو غسل در جلینو دا سی معلوم شوا زو سر پسیشا باب تعلیم رجل احطا محلن و بیقال اکبرنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم قال اکبرنا المحرمی و قال حدثنا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم محمد بن سلام يوزلنا بار بار تير شويري بيكندي ودوي او دور بسي قال اخبرنا المحاربي دام من ويلي عبد الرحمن انو عبد الرحمن ابن محمد او صالح ابن حيان ما تاسو تداويلي وداي بخبض راضي صالح ابن صالح ابن حيان او عامر ابن شراحيل شعبي حدثنا ابو بردا دا دوار تابعين لعن ابيه دا فلانا جي ابو موسى الشعري قال سوي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ثلاثة لهم اجران بعد التوما غزور سوال کو چې دا خو مبتدا نکره و پیش نو یا تخصیص شوی دی ثلاثه رجال او یا ما ویلو چې بنا د ابتدایت په افاده او دغه حصر من اشتخا دا سره په حضور په عادت د حصر د پاره نه راځي په حدیثو کې کله راځي سیاق سبق ته ګورو او عموما د حصر د پاره نه راځي دا یو حضور پاک ته کم وخت کم مستحضر دی اغه نه تعبیر کوي ثلاثه رجال یا ثلاثه نفر ان کا یخذ سړی دواړه پکې راشي لهما جنان تا اجرین دو فرد د اجر نه مورا دو فرد خو ارسو کې دو عملو کې دو فرد کېږي چې دو عملو کې دو اجر شو درې عملو کې درې اجر شو دلته د اجران نه دو نوع د اجر مراد دي غټه نوع رجل احدهما رجل یا د ثلاثه نه بدل کوا یا رجل احدهما رجل من أهل الكتاب آمن بنبيه وآمن بمحمد صلى الله عليه وسلم دلتا سؤالك مولانا سن إذا سن أهل الكتاب دي ديهو بخبل كتاب إيمان نشتا ولي شرك خو بطول كتابون كي من ديهو شرك او دا دي پا كتاب كي خو دا حضور پاك دا إيمان ذكر دي ولي إيمان نرو او دي خو پا كتاب كي تحريف کرده دي جسو پا تورات زبور انجیل کی تحریف ہو گئی دیتا خب مومن بالکتاب نہ ہوئی نو یو خدا چی ایمان بالکتاب ذکر نشتا چی دا مشرکین دی یہودیان عیسائیان و کتابون کی خدا شرک ترغیب نہ ورکے دو ام دا چی پا دی کتاب کی دا نبی آخر الزمان ذکر دی چی ایمان بروڑے ولی نہ روڑے او درم میں سو ویوایا محرفین دا کتاب دی او محرف ایمان پا کتاب نی نو ولی وطا اہل کتاب وی اهل کتاب پا دی مانا یو جواب کمزوری دی خوبه کما که را دوی اصل پلاران نکا پا اصل تورات باندی ایمانو او دا غیب بچی دی خدا کمزوری جواب
اصل دا چې مدعین او دعوه د څه کوي د ایمان بالکتاب کوي. دعوه کوي د چا؟ د ایمان بالکتاب. او اتباع دعوه کوي د اتباع د کتاب، ځکه ورته اهلي کتاب وایي. اصل کې اهلي کتاب خو موږ هم یو، لکه مدعین یو دعوه کوو، لیکن اهلي کتاب چې په نصوصو کې ذکر شي عرفي معنی له اعتباري لغوي لنی، نو مراد ته یهود و نصارا دي. رجل من اهل کتاب آمن بنبیه و آمن بمحمد صلی الله علیه وسلم. دلته بیا سوال وکړه چې د پدی په خپل پیغمبر خو ایمان معتبر نه دی، ولې که په خپل پیغمبر ایمان راوړی وي نو بیا به په حضور پاک هم ایمان راوړو، نو دی کې خو بعضې نه راوړي. د دې په خپل پیغمبر ایمان معتبر نو، خو چې کله په حضور پاک ایمان راوړو اوس یې هغه ایمان څه شو لکه معتبر. او یا آمن بنبی هو مقه معناکم چې اهل کتاب فی زعمهم، دعوه و زعم صلی الله علیه وسلم. اوس دلته را دو اجره سره وجنه ورکوي. بعضې خلک یې دو عمل یې وکړل، مړه دا خو غلطه خبره ده. دی دا خو بدیهي ده چې دو عمل وکړي دو اجر. دا یاد ساته، دا هغه دو عمل دي چې دی کې تزاحم موجود دی. هر هغه عمل چې تزاحم پکې موجود دی بل سره اگرانی. ولې د دې په خپل ایمان پیغمبر ایمان دی، نو په حضور پاک ایمان ورته ګران دی، ډېر ګران دی. ولې د دې خپل پیغمبر شته کنه؟ دې کې تزاحم دی. زموږ خپل ته ولې په بل لاړو؟ ګوره تاسو خیال یهودیانو کې ډېر کم خلک مسلمانان شو، اکثریت کافر پاتې شو. عیسایانو کې هم کم مسلمانان شو، چې کم دا په پیغمبر ایمان نی او غیر اهلي کتاب یې دا زر مسلمانې. دې کې تزاحم دی. هغه یو تقاضا کوي چې دا بل مه کوه، نو تزاحم ګران دی یو بل سره مزاحمت، ځکه دوه نوعی د اجر شي. والعبد المملوک، دا مملوک ولې وایي؟ ځکه د عبد اطلاق په عام نیک انسان هم کیږي، ځکه یې قید ولګو. او په حکم د عبد کې وینځم ده، اذا ادى حق الله وحق مواليه، دا الله د خپلو موالیو حق ادا کوي. دې کې هم تزاحم دی. ولې؟ دلته به د الله حق ادا کوي مونځ به دی، اخوا به مولا راته وي راشه مال ادا کار وکړه، اخوا به د مولا حق ادا کوي بانک به راته وي، بیا به څه کوي؟ د مولا حق به ادا کوي، ستړی به د الله حق به نشي ادا. تزاحم دی، دواړه جمع کول ګران دي. مزاحمت ته یو وي بل مه کوه، بل وي بل مه کوه، ځکه دوه نوعی. درېیم، ورجل کان عنده امة یوینځه ده ورسره، دې ورسره جمع کوي، فأدبها آداب ورکی، فأحسن تادیبها، وعلمها تعلیم ورکی، فأحسن تعلیمها، او ثم آتقها فتزوجها. اوس ادبها د مرواتو سره تعلق لري. چا سره؟ مروات، اخلاقیات، عرفي سیزونه. ویندې ته عرفي سیزونه ښي، عرف کې دا به کې، دا به کې، اخلاقیات ورته ښي، او ښکلې ورته وښي. احسن څه؟ سنت ورته وښي، یا احسن وحي ته کیې نه په صحیح طریقه. وعلمها، دا د شرعیاتو سره متعلق. ادبها، اخلاقیات، او بل مسوي مروات، او علمها، شرعیاتو سره تعلق لري. نو په احسن تعلیمها، احسن دوه معنی مې وکړې، پوره تعلیم ورکې، یا ضربې مربې نه ورکې، کنزل نه کوي په اسانه، او ثم اعتقها بیزا. دا به نه وایي چې دا علمها خو ادبها کې راغی، نه، هغه مې جدا که دا مې جدا. ثم اعتقها، ځان دی کړه، نو فتزوجها، نو دلم له هو اجران. اوس دا ولې د خود بلا عملونه وکړل؟ یو یې د وینځ سره جمع کوي، دیم ثواب کیږي، دویم تعدیب ورکوي او ښکلې ورکوي، بل تعلیم ورکوي، بل سلور اعتاق، بیا سلور اجره پکار دی. نه مولانا صاحب داسې نه ده. دا ده چې وینځ دی وي، بعضې علما وایي دا دوه اجره په دې دي چې تعدیب او تعلیم. داسې نه ده، زه به دې پوهېږم. راجح دو جوابونه دي. یو دا چې دا وینځرې د جمع وسره کې او بیا آزاده کې او په نیکې اخلي، دا دې کې تزاحم دی. خلک به سبا وایي هغه خپله وینځرې په نکاح واخیسته، او چې بچی پیدا شي نو هغې له خلک پیغور ورکوي، مړه ستا مور څه ده؟ دا خو د وینځې بچی له پیغور نه ورکوي، ځکه مور یې وینځه او دیم بچی دی. اسه خبره دا نه یې زوی له څوک پیغور نه ورکوي چې ستا او ستا پلار نه یې دی. اسه خبره نشته، نسبن داسې چې دا وینځه ده او په نکاح دې واخیسته، اعزاز دې ورکم، حره دې کړه، او بیا په نکاح دا تزاحم لري. د چاړه دانه لري چې دا زه خپل من کو حکم ټولو خو دنیا لیدلې کتلې ده، په لارو ګرځېدلې ده، د ډېرو خلکو نه
یو د یو ناغشته بل ډیرو خلکو سره جماګانې کړي او بچو ته به مې سبا احرار بی بچي ځکه مور یې حره شوه پیغورونه. نو دا دو کې تزاحم دی نو ځکه دوه اجره شي. دوه کم کم شابسې یو وینځه آزادول او دویم څه شی دی بیا په نکاح غشت. او بعضې حضرات وینا تزاحم په دې کې دی چې وینځه ده ته ورته تعلیم او تعدیب ورکې ځکه وینځه و خدمت لی خو دغه هغې نه څوک ملخه نه جوړی خو دا لومبی دا دویمه خبره مې درته مزیدار وکړه. فله اجران دو نوع دا اجر. ثم قال عامر عامر سوق دی شعبی شاگردان دی آتوینا که مندر که تاسو تا دا مقاله دا حضور پاک بغیر دا تکلیف نه بغیر شیء نه مراد بی دا کلاو نه و مو نه کلاو نه وقت کان یور که بروکو بکی دا پا کم دا دی مقاله نه دا الالمدینه دی دا شام نه مدینه تا دا کوفی نه مدینه تا یور کونه او تاسو تا ما مفت بغیر دا سکلاو نه دا حدیث در دا ترغیبان وی تگوری دا حدیث بعد اعمال ہوکے نو حدیث نگرد من مسئلی معلومی شو یو خو سلاستون چه نکی رکا لکل مفتدا واقع کولی شده دی دو وجونا دویم سا اجمال مخ کے ذکر کولی شده مخ کے اجمال کو رجلون سر بیا تفصیل دو شو دریم تیسا معلوم شو که اجرانون دو نوع دا اجر مراد سلورم سا رجلون میں ہے کتاب چه سلی اصل دی خد تابیر دلته سړی ذکر که خدای تابع شي دا سلوره پنځم سا چې دا کم یهود نسوارا ځان ته په بزعمه مهلي کتاب ویل شي او شپږم سا چې دا ترغیب د اهلي کتاب ولا چې مسلمانان شي الله به ادو اجر در ترغیب شي. شپږم سا عبد مملوک چې اذا اد الله ترغیب ورکې دی عبد مملوک لکه دا الله حق مدا کوو د بنده دا پنځم شي ام دی مام دا با نوی که دا سو کم دا پی بنده حق دا کم که دا خده نا خوششو دا پینزه شو او شپگم دا دو اجره شو او اوام امی سر اخپل جمع کولشی تا اوها دا شپگم شو جمع امی سر کولش او سل شپگ اوام سا اخپلی وین دل تادیب ورک احسن او خکل ورکا او اتم تعلیم دا شرعیات ورکا او خکل ورکا او نه همسا دلالت النص سره معلومه شوه دا چې وینځله تعلیم او تعدیب ورکې نو زوی لور له په طریقه ولا ورکې او لسم اعتقها د اعتاق ترغیب ورکې چې ازاده او لسم تزوجها بیا په نکاح غشته وینځ سره نکاح جایز ده یا لسم ترغیب د نکاح ورکې چې وسره ثم قال عامر دا خو خیر د عامر قول دی ترغیبا دا چاته ویلی چې لکه مفتو کې مې حدیث ته خو عمل پې کوه او داتې معلومه شوه چې صحابه به په معمولي او یو حدیث ته پاره اوږد سفرونه کول زه او سر پسې شا وبه قال حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا شعبة عن أيوب قال سمعت عطاء بن أبي رباح قال سمعت ابن عباس رضي الله تعالى عنه قال أشهد على النبي صلى الله عليه وسلم وقال عطاء بن أشهد على ابن عباس رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم خرج ومعه بلال وظن أنه لم يسمع النساء فوعد بن عمر مالا نقاري وري به كان لم يسمع تبه النساء أوبه أو تل النساء أوبه بيابل لم يسمع يا يسمع كتاب قوري كان يا سمع النساء فوعدهن وأمرهن بالصدقة فجعلت المرأة تطلق الخاتم وبلال يأخذ في طرف ثوبه وقال إسماعيل بن أيوب عن طائي قال ابن عباس رضي الله عنهما أشهد على النبي صلى الله عليه وسلم عظة الإماء النساء وتعليمهن مناسبة كتاب العلم سر تعليمهن مخ كسر مناسبت ده تخصيص بعد التعميم مخ كسر ولو أمته وأهله يادكنا نو ال تکسو اما وینځو اهل څه شی شو د کور خاوندان نو ال تک اهل عام او اما خاصه وا ځکه وینځه په اهل کې داخله ده الکه ما درته و نه مې د وینځ تعلیم او تادیب ته عبارت النصر معلوم شو دلالت النصر دې معلوم شو خپل لونو خویندله اهل په طریقې ولا وره دا خدمت ته پاره چې غیلې ورکه نه غیلې ولا نه ورکه وصراشا عيدة الإمام النساء عام شوس هل تبين ذو أهل وين ذو سوا أهل دلت عام شو خبرا
چې د زنانه او مدرسه کولا وکاو شیخ النساء جوړ شه تعمیم بعد التخصیص ال تصرف وینځل تعلیم او اهل لتعلیم دلته چاله ده شابا عام و خذولا د مناسبت د مخ کې سره شو نو مناسبت د مخ کې سره شو او مناسبت د کتاب العلم سره اوس د امام بخاری غرض معلوم کا غرض یې څه دی غرض یې دا چې خذولم تعلیم او نصیحت کا او عزتونه او تعلیم کې مې فرق مخکې کړی دی بیا واوره وعظ هغې ته وایي چې په ترغیب او ترهیب مشتمل او تعلیم عام دی وعظ هغې ته وایي چې په چا مشتمل دی په ترغیب او ترهیب لکه دا خلک چې نصیحت چاته کوي او تعلیم عام دی دا فرق شو په حکم د امام کې هر نائب د امام دی د جماعت امام مقرر کړ دی قاضی دی مفتی دی بل دی بل دی بل دی عزت عزت اصل کې وعظ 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 یعظ وعظان نو واو بدل شو او تی دا غی پای وسکرا لکه وعد یعظ وعدان او عزت نو وعظ د امام النساء خذتا پردی خذ دی ولی نی او تعلیم الامام عطف پا اغی عزت دخا او تعلیم هن کی اضافت مبول بھی تری تعلیم الامام لهن تعلیم الامام لهن اضافت مفعول به تری هلته عزت الامام کی اضافت فاعل تری هلته مفعول به تشو امام بخاری غرض سے جو خذ الواعظ کولش بل دې سمای خذ التعلیم ورکوا ترغیب ورکای جائز هم دی ترغیب ورکای خو مراد بشرط الامن من الفتنه ابن عابدین شامی سلور شرطونه لیکلی دی بی گورا دخذ التعلیم خودن تعلم استکاول دخذ وعظ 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 تبلیغ وعظ نصیحت تول یا خذو تتکی یا خذ یو بل تکی شامی که سلول وجه لی کری یا وجه سلی کری دا شی امن دا فتنه نبی که دا فتنه نا امن نو دا خروج نشی کول دا خو با خروج که وان خروج دا پارا شرطو ندی چه دا پارا؟ خروج دویم شرط سره تستر وای پرده کی بده دویم شرط سره که سفر بعیده و زی رحم محرم با سره رور خاون پلار زوی لیور سره پا موتر سیکل سورا نشی دیر جنکه لیور پی جنه الحم و الموت لیور سره پا موتر سیکل سوری اغی مدرسی تبوزی او د خېټې نه ولا لاس بیل راته جنګېدلې وسلې ور د ماما زوی سره د ترور زوی سره د تر زوی سره قسم په الله ممنوع دی قسم مې راته نو سوسو کې راځي الحم والموت ترې ګنا ته ځان ته عالم او ته لیور سره په موټر سایکل سواره تس علم کې او د تر زوی او د ماما زوی سره په موټر سایکل سواره هغه دی بوزي ګناه او که ماشوم لیوري خیر دی چې هغې د ښځو په عوراتو غریبانان لا نه پوهېږي اوس به راشو مولانا صاحب څو شو هلکه خروج دپاره تعلیم نه تعلیم خو کور کې هم ته ورکولی شي چا دپاره دا شرطونه دي خروج چې کور نه وځي تعلیم غیار کورم ورکولی چې خاوند دی عالم او خپل خضر تعلیم ورکی یا خپل لونو لپکور کې دن ورکی دا اخ شرطونه چا د پاره دی کم کم شو امن د فتنه نه که فتنه جوړی ګلار کې سوکلا سوران دیم تساتور دریم دی رحم او سلورم او یا خدایا یا او شو امن د فتنه بل تساتور سفر بعیداو نو بیا به زی رحم محرم دا سلور درې شو سلورم څه دی سلورم مې نه دی ویلی اختلاط مع الرجال بلی په لاره به منی او چې کوم ځای تعلیم زده کوي یا ورکوي هلته به اختلاط مع الرجال هم نه کو ایجوکیشن سړی او ښځې یو ځای کښېناستې ګناه ده دا سلور شرطونه شامي کې دي او یو څو پکې ما لګولی زما شرطونه څه دي زما یو شرط دا چې موبایل به نه ورکوي
کدا موبایل هغه زمانه کې وی شامی مولا بم په فتوا لی ور کړی و موبایل بنا ور کړی یو شرط دادا ما شرط او مولانا صاحب یو سو ضروری خبرې دې متعلق د تنور هم کو ادا دې چې کوم ځای سړی تعلیم ورکې دې خزوله ځکه خپل جنس جنس لا ورکې پروا نشته خو که سړی تعلیم ورکې نو دا مهرباني کوي چې دې سړی سره د یو بل ملګري یا ناستی یا د ښځو سره یو مشره ښځه ناسته سړی سره به یو سړی محتمم یا ناظم یا یو بل مدرس کېنه د خولې نه چې د ګډې وړې نو بس یا د ښځو سره که سړی سره څوک نه نو ښځې سره یې د محتمم صاحب بی بی کېنی جنکو سره یا یو مشره ښځه دا ضروری دا ډېر زیات ضروری دی زمانه کې ورې لوی مصیبت دی فتنه جوړه نه شي او بل د خولې په ذریعه تپوس جایز دی بالکل ممنوع نه دی که ښځه کوي خو دې زمانه کې د حالاتو په تناظر به د خولې په ذریعه تپوس نه کوي د چټ په ذریعه تپوس د خولې په ذریعه دی بالکل نه د چټ په ذریعه دی او بل شرط پکې سره د ټیلیفون نمبر ولا ورنه کی چې جنکو ته وي زما دا نمبر ځان سره ولیکې او که بیا هم د شپې مطالعه کول او نه پیدا ما ته خیر دی د شپې په 12 بجې هم ټیلیفون کولی شي های های دا غم جوړ نه کی ملا صاحب څنګه د دیو سنگ یو تخان دی مدرسۃ البنات به جوړه کنه ولی جوړه کړې ده واده په خود نو واده څه ګناه خو نه دی کړی خی کړی که چېرته مدرسۃ البنات یې جوړه کړه نو هر مدرسۃ البنات محتمم څلور څلور ښځې څلور دوه خو خامخې درې او څلور به هم پکې وي که خیر نشته مدرسو د بناتو کې تاسو له ډېر وی خیر څوک ښځه نه درکوي بس چې مدرسه جوړوي د بنات او یې دولس بجې ټیلیفون کولی چې زه تابع دا حاضر یم حاضر تا نه قربان مخکې ده ته صبر وکړه سر خوړلې دا شرطونه مې راته ذکر کړل نو غرض یې سم شو ښځو له تعلیم او وعظ کول جایزون دویم ترغیب ورکړئ چې ښځو ته وعظ او نصیحت وکړه ترغیب او درېیم پردو ته هم کولی شي دا نثار هغه اهل خو مخکې تیر شو ښځو نه خپلې مهله هغه خو مخکې باب کې تیر شو پردو له هم ورکولی شي خو په دغه شرط چې ما درته وویل دې زمانه کې مولانا یو بله فتنه ده بعضې ښځې په موبایل په ذریعه درسونه خلق نشر کوي ترجمه نشر کوي درسونه نشر کوي غټه فتنه ده په خدای قسم ولې ښځې کې مولیان شته سړي لږ دي سه بعضې ښځې دي چې هغه لګیا دي باقاعده په سوشل میډیا ناستې وي قرآن ښایي او حدیث خلکو ته ښایي دا د اغیارو الیکار دي ښځو ته کوه که نه نیکبختې ځان له ښځې را غونډې کړه هغوی ته کوه سړو ته څه لکه د ښځې اواز عورت دې جلب پیدا کوي جاذبیت دې ګناه پیدا کوي ښځه له ښځو ته کوي خبره خلاصه شوه او کته وی عائشې صدیقې خو سړو ته هم درس ورکړی جدا زمانه او دا جدا زمانه هغې هم عام درس نه دی ورکړی عامې نه دی ورکړی چې جومات ته راوتې را او په ممبر یې په پرده کې تقریر کړی دی او یا عام درس یې نه دی کړی چې صفې ته راوتې را او په ممبر اب تلل خلق او د پردې نه پورې غاړه به حدیث پېتې زده کول چې موږ ته یو حدیث وه یو یو دوه دوه بدله عام درسونه ښځو نه دي ثابت او نن سبا لا بل غم راوتې نن سبا دا چې اوس ښځې ناتخوانانې راوتې شته نه چېرې ولو دلته تاسو ته هم یو ناته وای او اے پردې کړي صرف سترګې ښکاري اواز خو دې ټیزنې عورت دی که نه اواز دې عورت نه دی ټوله لکان د دغې ښځو دغه اوري ناتونه اوري او په بار ملکونو کې ښځې لګیا دي او صاحب من هغې د جمعې منځونه هم کوي امریکا کې شته باقی ده ښځې جمعې منځونه کوي او سړو سره څنګ په څنګ دا فتنه ده مولانا پیشې ښځې ولې
امامتی نه کوي مې و دکی کړه مونږ به دمه شو راو باسې مونږ به دمه شو زور پسې شه ځه وبه قال حدثنا سليمان بن حرب زور پسې شه کوم ځای کې دی دا یو پاتې شو حدیثه قال حدثنا شعبته شعبم تیر ایوب سختیانیم تیر سمیتو عطا ابن رباح یقول سمیتو ابن بس راویان طول تیر شوید ابن عباس اشهد علی النبی صلی اللہ علیہ وسلم او قال عطا اشهد دیکی شک تراوی نده که دا اشهدو عطا وی که دا شک گواهی ورکم پی ابن عباس دا حدیثی ویلی ده او که ابن عباس وی دا گواهی ورکم پی حضور پاک دا توسیق دا پارا ویلیش که نبی علیہ السلام خرجه و ماهو بلالو دا اختر دا منزن پس فظن غمانه وكانه لم يسمع النساء لم يسمع سمع يسمعوا جبه النساء فاعل خذوا ونريد ده كما مجمع رغتوا يا لم يسمع النساء لم يسمع كذمير حضور پاک تراجه کا اريد له نقل خذوا ونرس ولا خبر يا لو يا لم يسمع النساء کلم یسمع با بفعال یا یسمع بے النساء مفعول بھی او کمجرد بے النساء فائل نورغ خضل فوعدهن غیت وعزو فامرهن بصدقت تا وعدهن عزت الامام شو امرهن بصدقت تعلیم شو دے دویم جو سر مناسبت نو شروع چه قدی تلقی القرط والے بے غرزا والے پس او بدا بلال کے قرط والو تا والے والخاتم گوتے او بلال با اخذ کو پا طرف دا صحبه که دا صحبه او طرف که بنیول قال اسماعیل دا تعلیق دا امام بخاری دیخوا لکه دا اسماعیل تر دا امام بخاری ملاقات نده شوه ان ایوب وقتیم ایوب و دلتم ایوب شو وقتیم شعبه او دلت اسماعیل شو ان عطا وقتیم عطا و دلتم علت سمعتو دلت عن ده قال ابن عباس اشهدو وقتی شکو که دا عطا اشهدو على ابن عباس وی که ابن عباس شک ورقی پا اشهدو پا نبیتم دلتا که دویم لترجیح ورقلا اس را شاہ مولانا صاحب حدیث نڑیری خبری معلوم شوی یاو دا خد دا اختر ماندل واتل خدا گواری اغا زمانه که رسو دا عائشی صدیقی پا خپل ویلی دی خدی بنده که امی پریده اسم که امن دا فتنه نوی دا غسلور شرطو نپکی وی نو خدی جمعی ماندلم تیش اخترلم تیش یاو تیدا معلوم شو او دویم سا خدو تا وعس کول وعزه هن او دریم امره هن بصدق تعلیم ورکاوان او خذو تولی نستتا قوی زکا که دا خذو فتنی ریری دی اصدقه ترد البلا صدقه دی ورگی بل دی سمالو مشوا که خذو دا خپل مال مالکانی دی بغیر دا خاون دا مشورینم صدقه ورکولش خذو دا خپل مال مالکانی دی بغیر دا خاون دا ازلنا او دا گوری اغا زمانه که و دی زمانه که اموال مشترک دی خذ خاون نو د خاون کده خذ مال می د خاون نبی یاد دور کی معمولی وی سپه نه وی خوجه ډیر وی نو خاون بیا جګړه جوړه نو مشاوره ضروری ده د خذ تعلیم د خذ وعد خذ د خپل مال مالکانې صدقه ورکولې وجعت المرأة تلقي القرط والي ورکون د خذ استعمال کالیم دي ثابت شو چې خذ کالیګانه چولی شي والي او ګوتې ګوت می دام دې معلومه شي دا پا صدقه که بغیر دا خاون دا مشوری نمر کولیش و بلال زن سر مرگری بوتل دام تی معلومه شد یا خودو فی طرف سو بی او کتب صدقه خو پیغمبر لاغشت المنه دی دا بیت المال لالی چه لالی لکا؟ بیت المال او سلون بلتی سا معلومه شوا دا ویلی چه دا گوی ورکم دا گوی قسمی که ما دا استاد نوری دلی ما دا حضور پاک نوری دلی صحابی وی دا گن فی المسلی تی معلومه شوی زو سر پسی شاو بابر حرسی آدم حدیثی وبه قال حدثنا عبد العزيز بن عبد الله قال حدثني سليمان بن عامر عن عامر بن ابي عامر عن سعيد بن ابي سعيد المقبوري عن ابي هريره رضي الله عنه انه قال قيل يا رسول الله صلى الله عليه وسلم نسال الناس بشفاعتك يوم القيامه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لقد ظلمت يا ابا هريره ان لا يسالني عن هذا الحديث احد ولا منك لما رايت من حرصك لما رايت من حرصك على الحديث يسال الناس بشفاعتي يوم القيامه من قال لا اله الا الله خرج من قبلي باب الحرص على الحديث مناسبت تک عیر کتاب العلم سرسر حدیث و علم دیکن الحدیث مخ که سر ایسا مناسبت مخ که دا چه حرس اوکا نو علا بس دکلاو که خضول حرس پا کار دی پا علم ارچا علا پا کار دی حرس پا علم که خو محمود دی ما ویلیو حرس پا علم کسی دی محمود
نو خذ او سړی د ټول خیر سو کې نه بس د کلکې د مخ کې سره مناسبت او غلط د امام بخاری سره هغه هم دقه دی چې یم بغي مناسب دی مسلمان لا د احادیث نبویه او د علم خیر سو دا غي نه پس بیا اخس کې عبدالعزیز ابن عبدالله یو ځل نه بار بار تیر شو او سه خرابی دی سلیمان ابن بلال عمر ابن ابی عمر سعید ابن ابی سعید مقبوری ما ویلیو چې دا پلار یې دی ابو سعید مقبوری ولې وای یا به مقبرو ته ته دپاره دی چې سه عبرت والی یا د حضور پاک د قبر مبارک هغه صفائی به کوله مجاورت به کو عن ابی هریره رضی الله عنه وعنهم قال دا زوی سعید تابعی دی او پلار یې ابو سعید څوک تابعی وي څوک یې صحابی دی انه قال ابو هريره وقيل اويل يا رسول الله من اسعد الناس بشفاعتك ديك قيل دي او بل ديك راضي قلت زاني غايب فرس كو او دا سوال هم ذكر دي سوق اسعد دخل کو نري فشفاعت يوم القيامه قيامت برز بچال شفاعت کے چه غستا شفاعت سعيد شي خوش قسمت اش قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لقد ظننت يا ابو هريره ابو هريره دامي گمانو الله يسألني عن هذا الحديث أحد أول منك كما نبرا دي حديث تپوست نكي يو كس أول ستانا ما مطلب دو كده تپوست بلومبه تكي نور بهم كي خطبه بلومبه كي ولي لما رأيت من حرسك على الحديث دا وجد أغنى كي دوينم حرستا پا حديث تپا حديث و حريث كي دا دي قولة دا حرستا حديثو پیغمبر مبارك صفتو نبيا جواب ورکي وي أسعد الناس دير سبت سعادت من دخل کنا بشفاعت زما یوم القیامت من اغسو دقا لا اله الا اللہ خالصا من قلبه چه منافق نی لنی اوی حال کونه خالصا او یا من نفسی مانا یا ود شک تراوی نی چه حضور پاک قلب بلی دی که نفسی بلی دی مطلب یا لنی اوی منافق کلیماتی او مراد لا اله الا اللہ نتاو تمامی لیو چه دینا مراد کلمه شهادت غن مراد لکه زوی ملک آیت الکرسی وای مطلب آیت الکرسی آیت الکرسی آیت الکرسی کی هغه مراد ته نه پوره آیت ته سوره یاسین وایا ها جی سوره یاسین سوره یاسین سوره یاسین سوره یاسین لکه سوره یاسین نه مراد الله فصته مراد دی لکه وایا نو دا قرانګه د لا اله الا الله نه دا غون عقاید عقیده توحید او شهادتین مراد ها اوس مولانا صاحب مناسبت وحیر زکان الحدیث شو او غرض معلوم شو جی لاول حرس و کنو علم بحاصل کی لیکن مولانا سے مسائل مستنبتا و باسا ادا اذا قیامت ورس پیغمبر مبارک شفاعت بکے او دا سے تپوس دا پیغمبر نکولے بشی دا سا آغا اغلوطات نری شفاعت دا حضور پاکم ثابت شو دا سے قسم تپوس ہم دکولے شی او دریم سو چی چال شفاعتو کاغا سعید شو نیک بخت شو پوری وطا ما شاء اللہ تلورم تیسا معلوم شوا تا شاگر صفت کوا اے دا شاگر صفت ہے کہ پا دی شاگر خوشا لشی نو نورم بیا طلب کئی او پینزم تیسا معلوم شوا ادا چی دا قیامت پا رز باندے با اللہ دا ار چا دا پارا شفاعت کے چی ایمان پکیوی بس تا گورا دا اضافی اسعد دیخا کم یو دے لکا اضافی شو او یا حقیقی مویلشی خدا اضافی کا چی چم کلمه ویلی دا او زیبا دا دوزخ نا خو سنا سبا سزا ملو شی او سنا سبا شفاعت دا پیغمبر قبول شی ور شفاعتی بل دیرا دی لی اهل الكبائر من امتی شفاعتی ولی صغیری والا خو اسے اللہ معاف کئی داتے گنف پر مسئلی ترین معلومی شوی زبس بکو مولانا